Au bi farmaychi wa madaruhu bil amri amri rasulihi la bil hawa wan nafsi wash shaytani. Dam dira muhima khabar da pa ibadat ki. Wa izaka da ibadat madar da de che tabad zana ibadat na ke da ibadat madar da ibadat asl agad Allah subhanahu wa ta'ala amar de au da rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amar de. Yani pa khpal khwaishat ba ibadat na ke ibadat che ke no da Allah subhanahu wa ta'ala amar ta ba guri che Allah ma ta sanga amar kade. لکه آسی بعضی خلک تاسو بلی دلی چې د عبادت په نوم باندې آسی نخری کوي په جماعت کې براپاسیږي ټوبونه به وهي د یو خونج نه به راخطا شي هغه بل سرته به ورسیږي د هغه ځای نه به راخطا شي دې بل سرته به راورسیږي او څه پکې کپړې وشکوي او څه پکې ټوپۍ غورځوي یو ها هوی جوړ کړي او دې ته عبادت وایي. دا عبادت نه دی ولې؟ ځکه د دې مدار بالامر امر رسوله نه دی. دا خدا د خپل نفس د خپل خواهش په بنیاد باندې داسې عبادت کوي. نو دا مهمه خبره ده چې عبادت به د الله او د الله د رسول علیه الصلاة والسلام د امر او د هغه د حکم مطابق وي.